بسم الله الرحمن الرحيم. يا صحابي راغي دتوار جهان سردار مبارك تا پليو دا خاصره دي بيد الله محبوبا دا شپه مي تقسيم کړي دا يا واحد شكي يا الله تايضو يا واحد شكي بجناب محمد رسول الله بعد درود شريف فيها او دا اندي مشتاني آرام تور کړي دا بدن هم حق شته رب ذو الجلال احسان کړي دي دي صحابه کرام شان ته سره حیران حضور مبارک ورته فرمایي وای دا درود شریف لږ زیات دی نه صحابي وای یا رسول الله نیمه شپه به په تا درود شریف ویل او نیمه شپه به په دوه حصو تقسیم کړم نو یو حصه کې به بدن له آرام ورکړم یو حصه کې به د الله عبادت کړم حضور مبارک ورته فرمایي لږ غوندې دا درود شریف نور نه زیات کړي لکه تاسو چې مولوي صاحب بیان کړي تاسو چیټ ورکوئ که نه چې مولوي صاحب لږ نور هم اوږد شي بیا چیټ ورکړئ مولوي صاحب لږ نور هم اوږد شي تاسو خو وایئ خدای کله به بس کړي وایي کیسه ډېره پوښتو شو حضور مبارک دے صحابی دے سوائی ویدہ درود شریف لگنو مرزیا دے میں صحابی اور یا رسول اللہ دری حصو کی با درود شریف یا وہ حصہ کی با باقی عبادت حضور مبارک ورطا فرمائی خوب کو ختم شو کرنا حضور مبارک ورطا فرمائی بچیا دا درود شریف لگنو نسے ہوا کے صحابی یا رسول اللہ ٹھو رشتا پا درود شریف کی مشکات شریف حدیث دی طول شپا دا اللہ محبوب پتا سلام نوے رمز و جلال قرآن مجید کی دا منز حکم کا منز کا ویتا سو کوئی کا نہ کوئی علاقہ دا یوی نظریے سڑم دانا ہوئی چا خدا ہوئی منز کا ویتا سو کوئی دا سوچتا اللہ و روجنی سے تولی نہیں سے کنا الله وی حج کوي ټول کوي کنه کوي الله پاک وی ذکر کوي ټول ذکر کوي کنه تسبیح مون سره بار ساتلې دي وکاو بنا مولانا بن جگر صاحب رحمت الله علیه دی الله قبر د انوار ورک نما استاد محترم او تاسو امین دا سیوي کنه ما دې زړه ته مختار تلا ورس الله دې قبر د انوار امين ستاسو نه تاسو کوم دا غدا روح او دا قلدری د تیرانو نه څومره خوشاله شه دومره دعاګانې ورته ورسې دي دا غروح به خوشاله کنه هغه فرمایل وای دا زمون د زمانې تصویر رواج ګرځېدلې الګه څنګه رواج ګرځېدلې په دکاندار په دکان کې یو وخت په بل اړولې غټه غټه تصویر به پیدا کړي یا پڑک بجوری تسبے بارے ہما کے تو باب اللہ اس کی دی سیگریٹ نہیں ولی بچہ اسو دکان بھائی مالک بھائی اللہ اس کی تسبے دالوے جو شکار ہے بجوری اللہ و روانی شاہ تب اکوان اللہ اس نے بولی دا غٹے غٹے تسبے یا پریدو تا کلاڑے تا سو دو گو رہے لے جو شکار ہے بجوری تسبہ باؤنی ہونی کیا بیسا دوائی دو پیدا زمون در زمانی رواج جرزی دیده خدا یه خبر در بزهن که که نو ام دقا تصویر دیتا ای که در بیا بذکر نشه که ولی دا ذکر علاقا مشین ده چه دا تصویر دی پلاس کی تبا پزان کویم نیا تبا لگیا لا اله الا اللہ لا اله الا اللہ و دا تصویر چه که دی در بیا سرک کلیمان نشوه یا بزده سیمان دا سندک دا دې مثال دا سې دلګه دا کاریان کې پروژه کې تلاوت کې پروژه ته چې 15 20 ورځې پاتې دا پاري سره پتا دا چې مشهور دی هغه شپه نه یو دا سره باندې دیوال سره ناز کې دا درزا الګه څنګه ورو جره روان
اختار نه دی خواته تپوس کوی لکه ختم دی کړی دی بیا سندر نشین دی او دغه حال زمونږ هم دی که نو دې جومات کې چې د درود شریف ختم شروع شوی دی دا ډېر لوی کار دی ستاسو دپاره یو لوی عزت دی او چې څوک درته وایي درود شریف مه وایه د درود شریف دا ختم مه کوه نو د دې سړي په دې زړه کې د سردار کاونین سره مینه نشته مدینې منورې ته موږ ولیځو تاسو ته پته شته موږ مدینې منورې ته دې دپاره ځو تاسو هلکه پیرانو صاحبانو تاسو خو ویزا پېژنئ که نه نه پېژنئ او بیا ټیکټ پېژنئ چاته چې ویزه میلاو شي او ټیکټ ورته نه میلاو شي دې جاسته کتې شي او چې شل ټیکټونه والي خو ویزه ورسره نه تللی شي عزتمندو مکه مکرمه کې ویزه میلاویږي مکې مکرمې ته چې لاړ شئ که نه نو تا ته به ویزه میلاو شي د څه شي د جنت لیکن د ټیکټ دپاره به چېرته ځي مدینه منورې ته به ځې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من زار قبری وجبت له شفاعتی څوک چې زما د قبر مبارک زیارت ته راغی زما شفاعت د ده پاره واجب وګرځېده نو چې شفاعت واجب شو نو چې د حضور شفاعت وشي چېرته به ځې ویزه مکه کې میلاو شي ګناهونه معاف شو رب ذوالجلال فرمایي چې څوک راشي صفا ومروه ته ان الصفا والمروه من شعائر الله صفا ومروه یو دوه غرونه دي الله فرمایي دا زمان نخې دي د برکت نخې دي چې څوک راغی او د دې صفا او د مروه په دې منځ کې منډې ووهلې ابی دلته منډې ووهلې بي بي هاجرې رضی اللہ تعالی عنہ منډه والی ده نو ابی په کې لږې غوندې منډې والی دي تر قیامته پورې د ابی بچي منډې وایي که نه وایي دغې منډو کې تا ته ویزه میلاویږي الله وعده کوي زما بندا چې ته رالې دې منځ کې دي دا منډې واتېر شوي ټول ګناهونه مې درته دا د چا خبره ده د چا ده هلکه چې کور زمای نو خبره به د چای چې کور زمای خبره به د چای زما به د بیت الله شریف د چا کور دی کعبه مبارکه د چا کور دی رب ذوالجلال فرمایي زما دې کور ته رالی زما په کور کې دا مبارک غرونه دې وکتل او د دې په منځ کې لاړې رالې تیر شوي ټول ګناهونه مې درته معاف دویمه خبره دا ده د جناب محمد رسول الله دروازې ته به لاړ شي رب ذوالجلال دې زمونږ بار بار نصیب وکړي تا ته به شفاعت دپاره ټیکټ میلاو شي حضور ذمہ داری واغستا چې زما دروازې لرالی زما کوسه لرالی زما زیارت لرالی ستا شفاعت په ما باندې واجب شو من لم یذرنی فقد جفانی څوک راغی او زما زیارت لرا نه وای د زما سره بی وفایي وکړه جفا خو پېژنې کړه بی وفایي په مینه کې نقصان چې سړی وکړي نبیا د هغې نه بعد
تا خوش قسمت ہو گر زیدے گناہوں نے دم معاف شو جنت تا ہم ستا دروازہ کھلاو شو و جسو پر مدینے منوارے تا وطلو تا ضرورت نیشتا نو دا خوش قسمت دے کا بد قسمت دا پنچ قسمت دے کوئی شوئی ایسے شہدے پنچ قسمت دے او منگا خوش قسمت دے اللہ دے مو خوش قسمت دے نو دا کم ختم چی شروع دے دا تقریبا سپاو کم دیرش لکا پیری پروش سمرا سپاو کم دیرش لکا تقریبا دا دیر لوئی شے خوش ہی سمنے دے ولی سمنے دے ددوالو جہانو سردار مبارک میں فرمائی یو صحابی راہ دا اللہ محبوبا دا قیامت بورز با دی چرت گورما معلومات کول پکار نکن سرداری کونین مبارک میں ورطا فرمائی بچیا زبد میزان خوات والاڑی ما زماد ام امتیان و اعمال بدل لیشی یو بزوالان مہا یو بحضرت آدم علیہ السلام و سلام والاڑی زکت آدم علیہ السلام دا اولاد حساب بدل لیشی یو بحضرت جبریل امین والاڑی زکت جبریل امین دا قانون رامل دے یو بحضرت عزرائیل علیہ السلام والاڑی زکا عزرائیل علیہ السلام انتظامیت دا مجرمانی ٹھول گیر کری دا قبر حوالات دیکھنا حوالات کی اچھول دا چاہ کر دے دا دا انتظامیت کر دے انتظامیت ڈیوٹی عزرائیل علیہ السلام دا حوالہ دی سورا والا دی خوزمہ خوکہ دا سنگو پریدنا سنگو بگیرون جیل دا بگیرون دا اللہ محبوبا دا غلط بتسکے وی زما دا امتی آمال تللے کی زما امتی زما سر سے احسانو نکڑی دی سبحان اللہ مولانا سے تشریف راو اغیطا پر آسان مونگا تزلد اخلاص سہر کلے وان دا بدتلی پخواکی ودار
الک دلتا بس کئی وی دخپل والدین و دراتلو انتظار بکی دویم زما امتی ما سرمین کڑی دا زیدل نوما آغا دا پاکستان پیو گوٹ کی پیو گر کی وزیدا سرم زمان نومی دا مولانا سیب ناوری دا جو یایم پا ما ایمان لرلے لے او دا بیوی اللہم صلی على محمد بیا بی پا ما دا آغا زین سلامون را لے گل آغا ٹول سلامون ما زان سر جب کڑی دی او دریم شیبه دا لا اله الا اللہ کلمه وی زما استاد ایمان دی حضور مبارک فرمای زما دا امتی اعمال به تللی کیږي نو یو زنانه یو نارینه د هغې عملنامه کې به کمیرا شي وی زه به دا ماشوم په غېږ کې راوالم چا چې د بچي په غم صبر کړی دی نو چې د حضور په مبارک غېږ کې راواخیستی شي دا به څومره وزن لري زه به دا ماشوم په دې تله کې کینم دنیا او څه چې په دې دنیا کې دي اسمانونه او څه چې په دې اسمانونو کې دي دا ټول به په دغه ورځ د دې ماشوم د وزن مقابله نشي کولی دویم شی کلمه د لا اله الا الله د دې